گران مینوالو او دوستانو السلام علیکم. فراروان ورکوٹی اختر با د پختو د کم دری فلمونو په میز کې مقابله کیږي. کم یو فلم به د اختر میدان ګټي، کم یو فلم به د اختر میدان نه ګټي. د اختر په فلمونو کې د ټولو نه زبردست فلم کم یو دی او د ټولو نه کمزور فلم کم یو دی. د اختر په ورځ به فلم کتونکي وړومبې کم فلم لا راځي، د کم ډایرکټر فلم به هټ کیږي، د کم فلم ستار فلم به سپر هټ کیږي. ګرانو دوستانو، نن به مونږ په دې باندې خپل رپورټ پیش کړو. خو د هغې نه مخکې کم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري، د هغې خدمت کې درخواست دی زمونږ چینل ایجاز خان رایډر لازمی او خامخا سبسکرایب کړي، دا ویډیو لایک هم کړي، دا ویډیو شیئر هم کړي او خپلو ملګرو ته په واټساپ او په فیسبوک ګروپونو کې ورسېنډ کړي. ستاسو ډېره مننه، ستاسو ډېره شکریه. ګرانو مینهوالو او دوستانو، د باخبر ذرایعو د اطلاع مطابق پر روان ورکوټي اختر درې فلمونه خو تقریبا چې دا کنفرم دي. څلورم فلم کیدی شي هم ریلیز شي، خو د درې فلمونو اعلانات شوي دي او په هغه درې فلمونو کې د فلم ساز نواب خان کچکول خان او د هدایتکار ارشد خان پښتو فلم اوس خو مې زړګی شوي. دا فلم کنفرم ورکوټي اختر باندې په ارشد سنیما باندې. دغه چې د هدایتکار عابد نسیم خان فلم مایلو بارک هم اطلاع راغلې ده چې دا فلم هم په ورکوټي اختر باندې ریلیز کیږي. په دې فلم 80% فلم بندي او ډور کې شوې ده او ډېر د غټ بجټ فلم دی او په فلم باندې ډېره غټه سرمایه لګېدلې ده. د بجټ په اعتبار باندې هم د فلم چې کوم تبصره نګار دی هغې وي چې په میوزک باندې ډېره زبردست محنت شوې. دغسې د هدایتکار شاهد عثمان پښتو فلم هم پر روان ورکوټي اختر باندې چې کوم دی کنفرم دی. د فلم نوم دی ته صرف زمای او په لیډ رول کې سپر سټار ارباز خان او سپر سټار جهانگیر خان شامل. ګرانو مینهوالو، یو ټایم و یو وخت و چې په ورکوټي اختر او په لوی اختر به په پېښور کې په نورو ځایونو کې شپږ و اته فلمونه ریلیز کېده. سینماګان وي، د سینماګانو وجود و، خو چونکه د فلم بزنس دومره کم شو چې مجبورن سینماګان چې کوم دی په شاپنګ سنټرو کې په شاپنګ پلازو کې چې کوم دی دا منتقل شي. سینماګانې ختم شوې، د سینماګانو وجود ختم شو، بس یو څو سینماګانې پاتې دي خو په هغې باندې کله فلمونه کله سټیشوګانې چې کوم دی پیش کېږي. پر روان ورکوټي اختر باندې د هدایتکار ارشد خان فلم اوس خو مې زړګی شو. په دې فلم ساز نواب خان دی، اداکار کچکول خان دی او د دې فلم په لیډ رول کې په مین کاسټ کې اداکار شاهد خان، مهک نور، جهانگیر خان جان، خالدہ یاسمین، حمزہ نوشیروی او کچکول خان په خپله چې کوم شامل دي. د کہانۍ په اعتبار باندې ارشد خان خپله دا خبره کوي چې موږ ډېره موده پس چې کوم دی په یو دوستورې کہانۍ باندې فلم جوړو او دا دوستوري به خلک ډېره زیاته خوښه دي. د دې نه علاوه د هدایتکار شاهد عثمان فلم هم په لوستورې باندې چې کوم دی په کہانۍ باندې منحصر دی که صرف زمای. په دې فلم په کاسټ کې سپر سټار ارباز خان او جهانگیر خان جانی نه علاوه خالدہ یاسمین هم په یو خصوصي رول کې شامل ده. د هدایتکار عابد نسیم خان فلم مایلو تقریبا تیار دی او د دې فلم باره کې هم دا اطلاع راغلې ده چې دا فلم هم په ورکوټي اختر باندې ریلیز کیږي. دوستانو، په دې درې واړو فلمونو کې د بجټ په اعتبار باندې د ټولو نه غټ فلم چې کوم دی دا مایلو دی. د دې آؤټډور فلم بندي شوې ده، د هوټلو خرڅه، دغسې د کانه پینه خرڅه، کوم اکران چې د دې فلم شوټنګ له راغلي د هغوی د ګاډو د هغوی د پټرولو خرڅه، دغسې د میوزیک په اعتبار باندې هم دا فلم په دې باندې ډېره غټه خرڅه شوې ده. او د دې فلم په ګانو کې جدید ترین ساؤنډ ټریکونه ټولګه استعمال شوي. اوس خو مې زړګی شوې، د خدمتکار ارشد خان فلم دی، دا د کہانۍ په اعتبار باندې، د ډایرکشن په اعتبار باندې او د سپر نیچرل ایکټنګ په اعتبار باندې هم دا غټ فلم دی. څنګه چې مایلو غټ فلم دی، دغه څه چې کوم دی نو اوس خو مې زړګی شو هم غټ فلم. خو بل طرف ته ګران دوستانو، د خدمتکار ارشد عثمان فلم چې کوم دا روان دی،
مختصره بزمان دا هغه بارک هم دا اطلاعات دي چې د دې کہانی چې کوم دین بالکل پس ته باندې دا پورتو سینما په تاریخ کې دا شو فلم جوړ شو یک ډیر زبردست کہانی او دا چې کہانی د 75 د 80 د 85 په کې ملي کېږي چې خلک به بزرگون خلک به فلم لرل ولې هغه دین کې کہانی لبا فلم سازانو هدفدارانو ته دعوت توجه ورکول نو شاید عثمان بارک هدایت لاره غلی ده چې کہانی ډېره ټیټ لیکلې ده او ډېره زبردست ده او د فلم په لیډ رول کې چې کوم دی ارباز خان جهانگیر خان شامل دی حاجي لایق هم پکې شامل دی د درې واړو فلمونو په منځ کې چې کوم دی نو ډېره غټه مقابله به وي درې واړه فلمونه دا اکشن نه دي بلکې دا ډراماتیکل فلمونه دي دا پلو ستوري کہانو باندې او خلکو چونکه مطالبه را فلم سازان نکر چې میرا بانی کو دے اکشن کن کے دا دوش دوستن کے انو لخا دا فلم سازان چونکه دا فلم کتن کو دا خبر او من لنو دا پختو سلمان پا تارے کے دا پر انبی جل باندو اس دا غالبا دا 2010 نفر چې اکشن فلمو نبانی لو ستوري بھئی کہانی بھئی مکالمی بھئی جاندار مکالمی او زمان دا خیال دے چې دا درو وار فلمو نبا پا بوکس آپس باندی سپر سپر ہٹ شی دغه چې کتون کو ته د ډیر مودې نه انتظار وکړم بهترین کہانی بهترین کہانی بهترین کہانی له ښاغه فلم سازانو خبر اومه نه او دا پر په دې روان ورکو ته اختر باندې په دې خورګه چې کوم فلم نه لګي یک بهترین کہانی دي جاندار مکالمه دي جاندار ټریټمنټ دي شاندار ډایرکشن دي بهترین اکټینګ دي بهترین میوزک دي له ښاغه پر روان ورکو ته اختر کې کوم فلم نه بریلیس کیږي زما په خیال په بوکس اپ اس باندې دا درې ورې فلمونه زبردست کامیابی حاصل کوم دې سره درانه دوستان زموږ دا ویډیو سره سره شي کوم نو منظر کې دا ویډیو کتره دي چې مرګ ته خاص زموږ چینل اجاز خان رائټر خامخا ولازم سبسکرایب کړئ تاسو ډیره مننه تاسو ډیره شکریا اجازه غواړو د الله په امان